بیا هم خره خلاص ته ژوندون سهار خبرونه ده او تاسې بیلابیل موضوعات زمونږ سره په دې خبرونه کې هم لیدلی او هم اوریدلی شي. لکه څنګه چې مو مخکې یادونه وکړه زمونږ سره په خبرونه کې میلمانه هم شته او له دوی سره به خبرې کوو. په هیواد کې د روانو ناخوالو، بدبختیو، جنګونو او اقتصادي ستونزو له امله ډیری وخت زمونږ هیوادوال خصوصا ځوانان کوشش کوي چې نورو هیوادونو ته لاړ شي. په نورو هیوادونو کې بیا د شپې او ورځې تیروي، سخت مشکلات تیروي او تر ټولو سخته خبر لا دا چې کله دوی ځي سفر کوي یا مهاجرت کوي، اکثره وخت دوی اروپا ته په ډیرو سختو قاچاقي او خطرناکو لارو باندې ځي چې ډیر وخت بدبختانه زموږ هیوادوال ډیرو ستونزو مشکلاتو سره مخامخ کیږي، خپل ژوند له لاسه ورکوي، حتی کله کله خو ماشومان فامیل هم ترې نه پاتې کیږي او دوی یا زندانی کیږي یا په سن کې غرق کیږي یا هم نور مشکلاتو سره مخامخ کیږي. څو ورځې وړاندې هم عرفاته د تک پر مهال باندې یوه کښتۍ په اوبو کې غرق شوې وه چې بدبختانه زموږ هیوادوال هم پکې او دوی ته هم زیان رسېدلی و. له همدې اړه باندې زموږ سره نن په خپرونه کې شعیب شفا د ځوانانو د پیوستون ټولنې غړی میلمه ده او دوی به راسره د ځوانانو د مهاجرت او نورو ستونزو په اړه باندې خبرې کوي. شفا صاحب، لومړی تاسو ته په خپرونه کې ښه راغلاست، ستړي مشئ، سهار مو پخیر. سلام علیکم، له ټولو احترامات وړاندې کوم تاسو ته، تاسو کارکوونکو ته او همکاري تخنیکي همکارانو ته. خدای وکړي چې جوړ او روغ اوسئ او زموږ د هیوادوالو هم سهار په خیر. ډیره زیاته مننه شپا صاحب، له دې ځای نه به شروع کړو چې په ډېر وخت سره قدرمنو هیوادوالو له دې ځای به پیل کړو چې څو ورځې وړاندې موږ ولیدل، دوه ورځې وړاندې تقریبا ګڼو رسنیو کې خبرونه هم خپاره شول، ټولنیزو رسنیو کې هم خپاره شول چې په یونان کې یو کښتۍ غرقه شوې وه. هغې کې بیا تر نورو د نورو هیوادونو تر اوسېدونکو افغانان بیخي ډېر ول. حتی ما خپله تصویران ولیدل چې د ننګرهار ولایت ځینې ځوانان اوسېدونکي ول، هغې ډېر کمرونه درلودل، 14 کلن، 18 کلن، 18 کلن او 20 کلنۍ پورې عمرونه یې درلودل. یو بیا یوه کورنۍ وه چې پلار یې و مور یې نه درلودله، پلار یې و درې ماشومان یې ول، دوی هم غرق شوي ول. خو دغسې خوابدۍ بدبختیو سره موږ ډېر لاس او ګرېوان شوي یو چې ځوانان د هېواده ځي فرار کوي او بالاخره دغه ځوانه سرمایه بهرنیو هېوادونو کې عبسي ژوند تېروي. راځو دې ته چې څه لامل د دې کېږي چې ځوانان هېواد پرېږدي، وطن پرېږدي او بالاخره سرنوشت یې دغسې یو سرنوشت وي. ځوانان ګورو د ټولنې د الګو د جامعې الګو دي چې دا مشکلات نن چې ګورو دا ټول په حکومت باندې اړه لري. چې کله په نهادونو کې دوی چې تحصیل هغه کوي، په نهادونو کې کله ځي دا ډیپلومونه له ځان سره اخلي، مثال په وزارتخانو باندې ګرځي، له دوی سره برخورد سلیقهیي نه کېږي. او همدغه مشکلاتونه دي چې نن زموږ ځوانان اکثریته په نورو بهرنیو هیوادونو کې دوی مهاجرت او کوي. تاسو که څومره وخت نور مخکې له رسنۍ له طریقه اورېدلي چې په ایران کې زموږ ځوانان موټرو کاروان ته اور ورته واچول او دا ځوانانو کاروانو ته اور واچول او دا مشکلاتونه دي چې ورځ په ورځ بشپړ کیږي. او که دا وس موږ په ارقام باندې که خبرې وکړو له مهاجرینو سره چې وس په ایران کې څومره مهاجرین نور غیر قانوني هغه ته پراته دي چې غواړي چې بهر ته د ترکیې طرف ته دوی بدبختانه زموږ حکومت چې دا په خپلو شخصي منافعو کې دوی مصروف هغه دي، هیڅ ځوان ته توجه هغه نه کوي. چې نن د دغې عامل ده چې نن د کښتیانو په سمندر کې ډوبېږي، عامل حکومت ده چې حکومت ولې ځوانانو ته زمینې کار فراهم نه کوي. مونږ او تاسو وګورو په 46 کې فابریکې څه ولې دا فابریکه په جنګله کې 46 کې دوی ولې نه فعالې او په نساجي لکه نساجي فابریکې دي چې دا فابریکې باندې که دوی کار هغه وسي، هیڅ ځوان بهر ته دوی تګ هغه زړه نه خکوي. شفا صاحب، راځو که په پښتو راحته ناست په دري خبرې وکړي، موږ مشکل نه لرو، مشکل نشته. دی دې ته به راسو، اوس حال زموږ په ټولنه کې ځوانان د کومو ستونزو سره مخ دي؟ ستونزې د که ووایو چې د تحصیلي له نهاده دوی له ستونزو سره هغه دی مخ دي او د دندې له ستونزو سره هم دوی مخ دي.
سی تحصیلی نه هد دل خطر پستون زد که دی مخ دی سکله سی مونگ یا وقت سمره وقت مخ که سی مونگ ول سی مونگ د پایتونو آغم مرتا خیستای تخفیف کلا سی ولارو لیغه منصوص سر مون خبری آغم وکری سی اکثریت های ایسا لقمندی دی زوانان تا نر سی دویتا یا تخفیف یا آغم ورتا مد نظر بینی سی دی خپل دی منافی ول خطر آغم که او دی دند دی دند دی آغم سی دا دی حکومت وظیفه دا سی بعد حکومت دویتا دی دند دی زمینه ورتا فراهم که واس گور مونگ او تاسو چه چې یوانه شای چې دا په افغانستان کې فساد اداري ده کله چې فساد اداري لمنځه ولاړ شي خو بېله غیر زموږ ځوانان په دنده باندې مصرف کیږي اوس موږ ګورو چې هغه ځوانان چې تحصیل کړي دي او خپل وخت یې ضایع کړی ده هغه خپل وخت یې ټایم یې تا کړی ده او د هغو حکومت ورته بې پروایي ورته ښیي او هغه ځوانان چې هغه زحمت هغه ایستلی نه ده هغه نن په لوړو کچو په ادارو کې دوی شفا صاحب تل زموږ له مهاجرینو نه زموږ له افغانانو نه چې په نورو هېوادونو کې مهاجر دي د مسافرې شپې ورځې سبا کوي خصوصا په ایران او پاکستان کې تل زموږ د حکومت په وړاندې زموږ د ملت په وړاندې هغوی خلکو بیا د سپر په توګه کارولی دي او له دوی نه یې سو استفاده کړې ده زموږ ته تل په دې هیواد کې بیا مشکلات پرې باندې جوړ کړي دي که چېرته د سولې امن یا د فشار خبر راځي دوی زموږ په مقابله کې زموږ خلک چې مهاجر دي هغه رامخ کوي که چېرته دغسې مهاجرت دوام وکوي څه فکر کوئ موږ به په راتلونکي کې لا دغسې ډېرو ستونزو سره مخامخ نه شو له ستونزو سره مخامخ کېږي دا مهاجرت ورځ په ورځ په دوام لاره کې ده زه په 2019 په کال کې زه ترکیې هیواد ته مهاجر سومه هغلته مې د مهاجرین وضعیت مې کتی چې ډېر برخورد ورسره ډېر خراب ورسره چلند ورسره کوي چې وایي چې ولې په خپل ملک کې هغه نه کوئ کار نه کوئ ولې طالب په وړاندې تاسو نه جنګېږئ چې هلته راځئ زموږ ملک کې هغه کوئ هلته مسافرت هغه کوئ خو دا ډېر مشکلاتونه دي او دا مهاجرت هم ورځ په ورځه په افزایش باندې دي ورځ په ورځ په مخ کې دي دا اوس موږ او تاسو که وګورو چې پرون یو ارقام و هغه زر افغانان نن له افغانستانه د یو هفته مخکې چې ایران کشور ته دوی ستانه سول او ولاړل او دا مهاجرتونه که دا موږ که دا حکومت ورته جدي توجه ورته ونه کړي دا یو فاجعه ده چې دا زموږ ځوانان ورځ په ورځ دوی مهاجر کېږي او ورځ په ورځ دا خپل هېواد ترکوي دا چې تا یادونه وکړله چې زه خپله هم په 2019 کال کې ترکیې ته مهاجر شوی یم دغه پروسه څومره سخته ده کله چې یو څوک مهاجر کېږي په کاچاکي لارو باندې نورو هېوادونو ته ځي څومره سخته ده له څومره ستونزو او مشکلاتو سره دا ځوانان مخامخ کېږي زه خو په 2019 کال کې زه د ویزې له طریق نه قانوني په توګه لاړم زه چې کله له هغې افغانانو سره مثال ته ومې کتل یو قصه وکړه چې ډېر په مشکلاتو باندې دوی دوچار دي حتی وایي چې د ایران سرحدي پولیسان په دوی باندې ډزې کوي او دوی مهاجرین هلته وزنې او هغه کوي تنا له افغانستان له مهاجرینو سره دوی برخورد کوي له سوریې سره نه کوي د سوریې مهاجرین هم دي هغه هلته له سوریې سره دوی ډېر ښه چلند کوي له افغانانو سره ډېر دوی بد چلند کوي چې موږ چې کله له دې مهاجرینو سه دا ستونزه هغه هم چې واورېدلې ورته وم ویلې چې چې لپاره تاسو مهاجرت هغه وکړئ ولې په خپل افغانستان کې هم کار ور نه کوي ویلې مونږ حتی له یو ځوان سره زه مخامخ شوم چې پایتون امریکایي ویلې دا هم هغلته مهاجر و چې هغې وویلې دلته دنده نشته وظیفه نشته بې عدالتي ده هغه ده ظلم ده له هغې ظلم نه هغه مهاجرت ماته ډېر وړ ده چې هغلته زه ځوند هغه وکړم همدغه مشکلاتونه دي چې باید دولت پاملرنه ورته ویني یو خو شفا صاحب کله چې فرضاً تر اروپایي هیوادونو پورې یو څوک ځي نو ډېر مصارف هم ترې نه کېږي چې کم هم وي یو شپږ اووه اته لکه افغانۍ مصارف ترې نه کېږي څه فکر کوئ که دغه ځوانان چې دا پیسې مصرفوي او په دومره خطرناکو لارو باندې ځي هلته بیا د مسافرۍ شپې ورځې سبا کوي او ډېر نورو ستونزو ناخوالو سره مخامخ وي په دې پیسو باندې خو په هیواد کې هم یو کار کېدلی شي ولې تاسو چاته لاړاستئ له دې خلکو سره مخبرې وکول د دې موضوع په اړه تاسو پوښتنه ترې نه وکړه چې په دې پیسو باندې ولې خپل هیواد کې کار نه کوي او دې موضوع باندې ما په اړه خبرې مې ورسره ومې کړې چې دا اته لکه مثال افغاني دا تاسو چې مونږ ته وسویلې
په دې اته لک افغاني دوی دلته یو کارخانه پرانستلی شي چې هم خپل اقتصاد هم یو څو ځوانان نور له ځان سره دلته په کار باندې وګمارل شي. خو په دې اړه مور سره خبرې کړې خو دوی بیا هم ویلي چې دوی بیا هم مونږ ته په غېږې کې وویلي چې هغه د صلح نشته، جنګ ده، جګړه ده، مونږ ته دغه هیوادونه ډېر ښه دي چې مونږ دغلته اوسو. او اته لکه روپۍ هم دوی چې کله چې مصرفوي دوی خدای خبر چې دوی قبول هم شي. دوی هته په آلمان کې چې مونږ وګورو هلته هم مشکلاتونه ډېر دي. تاسو یوه ورځ هلته د مهاجرینو استازی را بلنه ورته ورکوئ چې هلته په کمپونو کې دوه کاله درې کاله دوی وخت تیر کړی، په خپلې پیسې ضایع کړې، عمر ځواني ورنه بس تیره شوه او تر اوسه دوی تابعیت اخیستی نه ده او قبولي ورته ورکړې نه ده. او مونږ په رسنیو کې یو څه مو واورېده د بی بی سي له رسنۍ طریقه چې کیدای شي چې څه کم 2019 مهاجر بیرته له آلمان نه افغانستان ته راستانه کړي. بالکل شفا صاحب همدا خبره در ازو د ځوانانو موینیت مونږ لرو چې ځانګړی موین لري چې هلته ورته معرفي کیږي او د دوی کار هم دا دی چې باید ځوانانو ته کار وکړي، ځوانانو ته د زده کړې زمینه برابره کړي، ځوانانو ته په بېلابېلو ادارو کې هغې ته د کار زمینه برابره کړي. هغه ځوانان چې خپل هیواد پرېږدي او هڅه یې دا وي چې بهرنیو هیوادونو ته په قاچاقي لارو لاړ سي، د هغوی مخنیوی او دې ته ورته د ځوانانو لپاره لنډمهاله اوږدمهاله کورسونه دي یا سیمینارونه دي یا دې ته ورته نور هره برخه کې باید دوی فعالیت وکړي. دا د دوی دنده ده، دغه موینیت کې چې څوک مقرر شوي دي، که موین دی، که رئیس دی، که مامور دی، که اجیر دی، هر څوک چې دی بالاخره د ځوان دپاره هلته مشغول دی په کار او دې ته معاش ورکول کیږي. د ځوانانو موینیت د ځوانانو دپاره کوم مسؤلیت تر اوسه پورې ادا کړی دی؟ واقعا د ځوانانو دغه د ځوانانو په نوم دی ځوانانو ته کار کړی دی که نه دی کړی؟ نه کړی نه. له دې موینیت نه زه ډېر سخت هغه لرم، ورته انتقاد لرم. څه ولې که ځوانانو ته دوی کار کړی و، دا شاپور صاحب مخکې و په موینت ځوانانو کې، دا له دندې نه برطرفه سو. دا ځوانانو ته هېڅ تر اوسه نه موینت کار کړی. دوی خپل په خپلو خوبونو کې داسې دا ماشینه دولتي اخلي، دوی ځوانانو ته هېڅ کوم یو لاره ورته یو کوم هغې کړی. کله چې یو ځوان دغه موینت ته ځي او خپل مشکلاتونه ورته وایي، دوی ورنه ځانونه پټوي. دغه مشکلاتونه دي. اوس له حکومت نه مې زما غوښتنه دغه ده چې یو حل لاره باید ځوانانو ته وټاکل شي. یو وزارتخانه دا موینت باید بیخي له منځه لاړ شي، یو وزارتخانه ورته پرانستل شي د افغانستان په کچه چې یو صحیح یو عادل انسان پکې کېنول شي، چې تر هغو د ولایتي په کچه او د کابل په سطحه باندې دا ځوانان رئیس او خپل مشکلاتونه په دغې اداره کې ورته وړاندې کړي او دې مشکلاتو ته رسیدګي ورته ورشي. یو نوی تشکیل هم رامنځته شو چې د ولسمشر لخوا ځوانان به په هغې کې راټولېږي، د ځوانانو ستونزې مشکلات به پکې مطرح کیږي، په عین وخت کې به ځوانان ورته مشورې ورکوي. دا نوی چې ایجاد شوی، څه فکر کوئ دغسې نوی تشکیلات به وکولی شي چې د ځوانانو ستونزې او مشکلات حل کړي او دوی ته رسیدګي وکړي؟ او کولی شي چې حکومت که باندې فشار باندې وړاندې کړي کولی شي. او که حکومت فشار وړاندې نه کړي، دا اوس موینت جوان لرو، دا تر اوسه څه خدمت یې کړی؟ تر اوسه هېڅ خدمت هېڅ ځوان ته کړی نه. دا نن چې د بدبختیانو مونږ د مصیبتونه چې ګورو، د مهاجرت غیر قانوني ګورو، دا چې دا کښتۍ چې دا څو ورځې مخکې په سمندر کې ډوبه سوه، د دې مسؤل څوک دی؟ د دې جواب ورکولی څوک دی؟ دغه حکومت باید جواب ورکړي او دې مشکلاتو ته رسیدګي ورته وکړي. او دا ډېر بې کفایته یو اداره ده چې نن تر ننه یو ځوان چې کله چې ستونزو ته ورغلی دي، د هغې ستونزو ته رسیدګي کړې نه ده. حتی په دې پوهنتونونو کې دا باید داسې یو سیستم دوی رامنځته کړی، کله چې دا ځوانان چې له 12 ټولګۍ نه دوی فارغېږي، باید په دې پوهنتونونو کې دوی ته جذبیت ورته ورکړي، چې تر هغو له نور له ممالکونو نه دوی ډډه وکړي. یو څو ورځې مخکې زه په یو موټر کې وم، یو وړوکی هلک و له ما سره. دا داسې د ځوانانو په اړه هغه باندې سو، د پلار ورته ویلي چې زویه زه درس هغه ته ولاړ سه. پلار دې خپل پلار ته ویلي، پلار دا درس څه په درد خوري؟ زمونږ ځوانان وګوره، په ټولنه کې ټول بیکار دي، کله مسافرت هغه کوي، له هغې نه دا درس بېفایده ده. ورته وګورو ټول زورمندان او هغه دا نور کسان دي چې په لوړو چوکیو باندې ګمارل کېږي، مګر د غریب د ولس څوک آواز نه اوري.
شفا صاحب تاسو د حکومت نه غوښتنه وکړه چې پرس کې جمهور رئیس محمد اشرف غنی دی هغه خپله میاشت وړاندې یو کانفرنس ورکړی و ځوانانو ته په خطاب یې داسې خبره وکوله چې زموږ ځوانان یعنی موږ ته ارزښت نه لري او ځوانان چې دي پوهنتونونو ته چې ورځي بیا په چانسونو د پوهنتونونو نه فارغېږي د مشرانو دغسې نظرونه او د مشرانو دغسې خبرې بیا خصوصا د ولسمشر دغسې یو ډول سپکاوی دی ځوانانو ته دا د ځوانانو په روحي او ذهنیتو او د دوی په لایقت وړتیاو باندې څومره منفي تاثیرات کولی سي او بالاخره د هیواد نه زړه تورن کیږي نو څومره زړه تورن کیږي ډېر زړه تورن کیږي خو دا رئیس جمهور ته هېڅ لازمه نه ده زموږ یو ګرانه خوره په ملي ټلویزیون کې مناظره وه په خیال مې دغه سوال هغې وړمه پوښتنه کړی وو چې تاسو ځوانان په چانسونو خو زه بیا هم ورته وایم چې آفرینې چې دغه ځوانانو که په چانسونو هم لاسته راوړي چې نن ګورو چې وضعیت اقتصادي تر کومه کچه رسېدلې ده خو آفرینې چې دوی هم په دې شرایط خراب کې دوی ناګوره کې که د رئیس جمهور باید خپل ځان ته فکر وکړي د هغې زمن په بهرني ممالکونو کې دوی ډېر له اسانتیاو سره دوی مخامخ دي او زموږ ولس چې دی دوی په داسې یو هېواد کې دوی ژوند هغه کوي چې سلته ټول مشکلاتونه جنگ د نامنی د مګما فرینې سدانن دوی پانتون تنځي درس وای دا یو غټ را سره ورنه او د رئیس جمهور زمن سدي په نور بهرنوي مملکتو کې د سهولات او زمينه او دا ورته برابر زمينه او درسونه ورته فرام دي او دا ټول د ملت شتمنۍ دوی یوړي په خپل زمانه باندې مصرف هغه کړي خو دا خبره ډیر او ناوړه خبره سي دی رئیس جمهور شفا سي د ځوانان چې کله ځي مهاجرت کوي اروپا نورو هیوادونو ته ځي نو معمولا کله چې هلته ځي د دوی نه باتمن چې کم هم وي څلور پنځه او شپږ کاله وخت به هلته تېره چې دوی قبول شي دوی هلته چې دا مصارف یې کړي دا وګټي یا حد اقل هغه خپل سیستم هلته یو جوړوي شپږ یا پنځه کاله یا کم او زیات دا خو ډېر عمر دی دغلته د دوی کورنۍ وي فامیلونه وي اکثره خو میرمنې وه اولادونه هم وي شپږ اووه کاله چې د یو چا په منځ کې فاصله را پیدا کیږي څه فکر کوئ دغه فاصله به بیا وروسته ټولنیزې اجتماعي ستونزې را پیدا نه کړي چې ځکه دوی له اولادونو نه لري د هغوی تربیه فامیل کورنۍ ټول حقوق لري دا به بیا وروسته بله لویه ستونزه نه وي لویه ستونزه ده موږ اوس ګورو چې کله چې ځوانان مهاجرت واخلي کوي دوی په یو نوی امراض ده په رواني امراض باندې دوی اخته کیږي څه کله چې اخته سي دوی تنهایي احساس کوي ان هغه د ورنه عمر هم تېرېږي ځوندمونه تېرېږي کله چې دوی افغانستان ته راستنېږي دوی بیخي بل رقم نیسي چرت پریشانه او ډېر غمګینه او دلته موږ ګورو چې دا دوه رقمه روان حالت چې په ځوانانو باندې ډېر اغیزه کوي یو دغه رواني حالت چې دا مهاجره ده یو رواني حالت ده دنده ده چې هلته دوی ته دندې زمینه ورته فراهم او هغه نه ده دوی په رواني په مشکلاتو باندې دوی هم دوچارکیږي اوس موږ ګورو چې نن ولې د معتادینو کچه لوړه سوې ده دغه بیکاري ده دغه بېکفایتي خپله د حکومت ده چې نن زموږ ځوانان ځي په موادو مخدره باندې مخ راوړي او ځینې چې مکتبونه پرېږدي پوهنتونونه خوڅې کوي داسې ځوان چې زه ورسره ما اشنایي درلود هغه مې کوه چې دویم کال محصل و یا زه چپتر یو هغه نه لرم چې اقتصاد وضعیت ډېر خراب و چې زه چپتر خپله مالي ستونزه هغه کوم د هغې له وجه ما پوهنتون مخواستې کوو راځو د هېواد دغسې وضعیت ته په کتو چې ځوانان ډېری یې په مخدره توکو اخته دي او ډېری چې پوهنتون نه فارغېږي هغوی ته د کار زمینه نه برابرېږي ګڼ شمېر نورې بیا هڅه کوي چې بهرنیو هېوادونو ته لاړ شي ځوان خو د ټولنې د ملا تېر وي د افغانستان راتلونکی به څنګه وي ستاسو له نظره وضعیت دا رقم خو افغانستان ما مخکې مې ورته وویل چې دا یو فاجعه د ځوانانو یو فاجعه انساني را مخکېږي څ کله چې ځوانان ټول نو بهر ته وځي نو دا ملک چاته خوسي کیږي دا به څوک آبادی او دې دا زخمونه به څوک د مداوا کوي او زه یو سفر بلم سفر ده چې ما پاسپورټونه مې د ترکیې سفارت ته مې ور تسلیم کړی چې د ځوانانو غوښتنه دغه ده چې هلته یو ځینې مشکلاتونه ورته مخ شوي دي چې اوس ګورو چې ځوانان چې خپلې مالي پیسې مصرف کړی دي نن ګورو چې له هېواد له ترکیې نه بهر کیږي چې موږ ولاړ شو چې دې دا مشکل وګورو چې دا له چي وجې نه چې دوی بیرته راستنل کیږي چې موږ له هغه چارواکو سره خبرې ورسره وکړو چې دوی ډېر
پستون زولار باندې دوی راغلي مهاجرت هغه کړی دا چې دوی کوم عمل کیږي چې دوی راباسي شپاس ابستاسو دغه سفر بده مهاجرین او ځوانانو د فاروی چاغوي په قچقی لارو تللی دی هغه ته د ستونزو او مشکلات سره مخ شوی دی بل اخرتاسو باورځي دی هغه نه بلیدنه کوي مشکلات ته رسیدنه کوي هم داسمه او دا د مهاجرین غوښتن کې غوښتنې زما اکثریت ملګری دي چې مخکې له ما سره وو هغه ته ترکیه وادونه کې دغه ملګری دي او یو مر سره هغه ته خبرې کړې دي او په دغه اړه خبرې کوو بیا کله راپورونه چې دا شاینه جمع کړل یو نامه رئیس جمهور ته افغانستان رئیس جمهور ته ټاکو چې یو نامه ورته ولیکو او دا مشکلاتانو د ځوانانو چې په بهر کې دي دا بعد دوی پاملرنه دا سیډنه د فارمو او د ځوانانو د لیدو د فارمو سمره وخت اکلې دي د ځوانان به تاسو په سمره وخت کې به د سره تاسو لید کاته لري بیا د غوي نظریات بیا د غوي مشکلات بیا د غوي ستونزې به په یو لیک کې ځای پر ځای کوي بیا به ولسمشر ته لیږي دغه ډیر کار غواړي یا درې میاشتې د دربار نیسی درې په میاشت مخکې ځو چې ما نوې اسنادونه ورته تسلیم کړی چې د جمهوریت اسلامي ترکیه چې د ویزې په مخکې را سره همکاري او غیر سره وکي او له وزارت خارجه مې ورته مکتوب ورته اخیسته ده هغه مې ورته وړاندې کړی ده پته وګورو چې له خیره سی بلارس به ډیر برنامه مهاجرینو ته شپاسه برزو دیته د بهرنیو چارو وزارت یادونه وسو دغه کار ولې هغه نه کوي چې ځوانانو ته بیرته ویل کیږي چې ځوانان په چانسونو کامیابیږي بیا ځوانان دغه سرازی خپل په خپل مالی لګښت باندې یو کار کوي ورزی ځوانانو لیدنال تکوي دغه سپکاوی ځوانانو ته کیږي دا مسولیت د بهرنیو چارو د وزارت ته چې هغه د مهاجرینو پښتنه وکي ولی هغه دغه کار نه کوي چې تاسو وکړي دغه هغه کارونه نه کوي چې موږ څه کله چې ابل ظلم چې موږ مهاجرت کړی و چې ورسره افغانانو سره چې موږ پښتنه ورنه کړی و ویلو سیلتا ایڅ کرامنګ لرو او تر ایس ماجرین دفتر لرو په خپل ترکیه کې یا ایڅ راغله نه زمونږ आवाज ته څوک لا بایک نه وای غلطه زمونږ आवाज ته رسیدګي چا کړ نه زمونږ څه پسون زبانه هغه یو دوی کاو غواړي کولای شي خو نه غواړي دوی خپل خاموشي بخي اختیار کړي نو سخت دی هلته دوی دا چیز مګه غلطه زمګه سفیر نه است یا غلطه زمګه د مهاجرینو دفتر لرو لب سخت دی دا کله چې لخره لارسو او دغه مونږ نشاد ګلم ورنه وکړو ورسره دا خبرې اترې مرسره لرو لخپل سفیر له سفارت هغه سره چې مقیم په استانبول کې ده د افغانانو لغه سره مونږ نشاد دا خبرې مو کو چې ول د ځوانانو مشکلات ته دوی رسیدګي واغ نه کوي دوی لا ته خپل خاموشي واغ اختیار کړی دا از ولوسو د ماجرم په قصه واغ کې نه دی څ کله چې په قصه کې غنډې خو د وزارت نو څه په درخواست هغه ته دی نه پرانستل دی او د ماجرینو اواز ته دی هغه نه کوي او ګورو چې کله چې د ایران په کاروان باندې سپریت وسو موږ هلته په ایران کې د ماجرینو استاد هم لرای ولې دوی ورسره یو برخورد هغه ونه کوي ولې یو پښتنه ونه جواب هغه ونه کوي دوی د فامیل جواب څوک ورکړي ډیر زیاته مننه شفاسې په زموږه ټایم هم په دې اخلاصي راځي ستاسو یو پیغام د ځوان په حساب باندې ور پیغام ځوانان ته دغه ده چې افغانستان لطفا مپرې دی افغانستان ته مونږ او تاسو تحصیل یافته او خلکو ته ضرورت لري که غواړو چې مونږ رشد وکړو په افغانستان کې د قلم په تاریخ باندې موږ باید کوشش وکړو خپل افغانستان له دې مشکلاتو له بدبختۍ نه نجات ورکړو په طالبان ته پیغام داده چې خدای له خاطر په افغانستان کې سوله راوړي او نور دا وینه ته یوون کې او دا بهیر نور پای ته ورسوي ډیره مننه مننه له تاسو نه چې ماته بلنه مراته ډیره مننه کور مودان شویب شفاو چې د ځوانانو پښتون خصوصا د مهاجرت او له هیواد نه د تېختې پړه باندې تاسو سره خپل معلومات شریکو دي غیستونځي او مشکلات تاسو سره شریک کړو په دې هله چې یو ورځ زمونږ ځوانان په هیواد کې له هیواد د تېختې اراده ونه لري په خپل هیواد کې د کار تحصیل زده کړو د دې وطن د بقا لپاره کار وکړي ځکه دا هیواد ځوانانو ته اړتیا لري ځوان هغه څوک چې انرژي لري قوت لري طاقت لري کولای شي چې کار وکړي کچیرته ځوانان هم د هیواد پرې دی به زموږ راتلونکي لا تیاروي زموږ بلا ډېر ستونزې او مشکلات لرو ډېر مننه کوله مېلمنه او په دې برخه کې هم یو لنډه دمله رو لدمین او رسو به زموږ همکار فیصل میر صاحب راځي ورسپانو همداشان سوشل میډیا ته به لنډه کتنه کوي چې حالت کوم تازه مطالب تاسو سره به شریک کړي اوس هم لنډه دمه